بسم الله الرحمن الرحيم. افغانستان اکیډمي ته خراغلس. نن موږ تاسو د تیر درس په تداوم باندې، البته په تیر درس کې موږ تاسو د یو میټریکس د معاکس پیدا کولو باندې پیل وکړ. په هغې موضوع کې موږ تاسو په دې باندې بحث وکړ چې په څه وخت کې یو میټریکس معاکس لري او په څه وخت کې نه لري. که چیرته د یو میټریکس معاکس شتون ولري هغې ته څه وایي، او که چیرته یو وجود ونه لري هغه په څه نامه یادیږي. همدارنګه که چیرته د یو میټریکس معکوس شتون ولري نو د هغوی ترمنځ به اړیکه څه وي. په دغه موضوعاتو باندې موږ په تیر درس کې بحث وکړ. راځو نن موږ تاسو د دوه په دوه میټریکس یا انورس آف ټو بای ټو میټریکس هغه حالت څېړو. راځو دلته په دې حالت کې موږ تاسو وایو که میټریکس اے از انورټیبل اف ان آنلی اف اے ڈی مائنس بی سی از ناٹ ایکول ٹو زیرو. که چیرته د اے یو میټریکس ولرو، البته دغه میټریکس که چیرته تاسو متوجه شئ دا میټریکس دوه په دوه دی یا یو مربعي میټریکس دی، مرتبه یې څو ده؟ دوه ده. از انورټیبل وي دا چیرې معکوس پذیره دی. اف ان آنلی اف یوازې او یوازې په فارسي کې ورته لازمي او کافي شرط وایي. وي د اے یو میټریکس معکوس پذیره دی یوازې او یوازې په هغه صورت کې که چیرته څه شي دغه رابطه صدق وکړي. دغه رابطه ته که چیرته تاسو متوجه شئ دا رابطه عیناً دی دغه میټریکس څه شی دی، هغه ډیټرمینانت دی. که چیرته دې ډیټرمینانت موږ تاسو په لاس راوړو نو موږ تاسو څه کار کوو؟ د اصلي خطر د عناصر څخه هم د فرعي خطر عناصر چې حاصل ضرب شی کوو تفریح کولو، یعنې اے ضرب ډي منفي بي ضرب سي، اے ډي منفي بي سي. که چیرته دغه میټریکس ډیټرمینانت خلاف د صفر شو، یعنی صفر نه شو، نو په هغې صورت کې موږ تاسو وایو چې دغه میټریکس چې دی دا قابل د دې دی چې د دې معکوس موږ تاسو څه کو په لاس راوړو. اف انورس اگزیست که چیرته معکوس وجود ولري، اټ از ګیون بای د دغه رابطې په واسطه څه کولی شو موږ تاسو د دغه میټریکس معکوس په لاس راوړلی شو. په تېر درس کې موږ تاسو عمومي حالت ولیکلو. عمومي حالت هم په دې ډول ولیکلو چې که چیرته د اے یو میټریکس شتون ولري، که چیرته اے یو میټریکس وجود ولري، د دغه میټریکس معکوس موږ او تاسو څنګه لاسته راوړو؟ دا هم په دې ډول لیکلو چې اے انورس مساوي کېږي د څه سره؟ یو پر د اے د میټریکس ډیټرمینانت ضرب د څه شي؟ ضرب د ارجنت اے. د اے د میټریکس څه شي؟ د ارجنت. دغه رابطه چې موږ تاسو ګورو، البته شرط دا و چې دغه د اے د میټریکس څه شي دی، دا ډیټرمینانت باید خلاف ته شی وي صفر وي په دې شرط. هماغه موضوع دلته که چیرته دلته خاص حالت دوه په دوه میټریکس ولري، نو بیا نو د دغې ته ضرورت نشته چې دومره محاسبه وکړو هر یو جدا جدا، فقط دغه دی وروسته د محاسبې څخه څه شوی دی دغه حالت په لاس راغلی دی. که چیرته عینې پروسه دلته په دې باندې اجرا کړو، موږ تاسو څه کولی شو؟ دغه حالت لیکلی شو یا دا مساوات موږ تاسو لیکلی شو. راځو دا څنګه لاسته راوړو؟ د همدغه طریقې په اساس باندې موږ او تاسو څنګه لاسته راوړو د ارجنت په کومک سره. که چیرته وګورئ دغه د اے یو میټریکس موږ او تاسو ته لاسته راکړل شوی دی، د اے یو میټریکس د دې ډیټرمینانت که چیرته موږ او تاسو محاسبه کړو، ډیټرمینانت آف اے مساوي کېږي د څه سره؟ د اصلي قطر د عناصرو حاصل ضرب څخه د فرعي قطر د عناصرو د حاصل ضرب څخه کوو تفریح کوو. اے ډي وبلیکو چې اے ډي منفي بی سی به دا بدلته ولیکو. راځو د دې ارجنت پیدا کړو. د ارجنت دپاره موږ او تاسو که چیرته یاد شي په تېرو درسونو کې موږ او تاسو بحث په دې وکړ چې ارجنت آف اے مساوي کېږي د څه سره؟ د اے آی جے ترانسپوز څخه. دا اے آی جے څه دی؟ دا د اے د میټریکس د عناصرو کوفکتورونه دي. که چیرته د اے د عناصر د اے د میټریکس د عناصرو کو فکتورونو په لاس راوړو، د هغې څخه یو میټریکس تشکیل کړو او دغه میټریکس بیرته څه کړو؟ ترانسپوز کړو. موږ تاسو ته څه په لاس راکوي؟ ارجنت لاس راکوي. اوس راځو دغه میټریکس تیار راکړل شوی د دې ارجنت په لاس راوړو. ارجنت د دې څنګه لاسته راوړو؟ موږ تاسو د اے د عنصر کو فکتور لاسته راوړو، نو دلته به ولیکو چې کو فکتور of
ايه به مساوي شي څو سره دې کو فاکتور به مساوي شي. دا اوس که چېرته د دې کو فاکتور لاس ته راوړئ، د اول سطر اول ستون شي کو حذفو، اول سطر اول ستون چې کله موږ حذف کو منفي یو په توان د څو به ولیکو؟ یو جمع یو به ولیکو، لکه اول سطر اول ستون. پاتې عناصر هر عناصر چې پاتې شو هغه به ولیکو. دا دې سره دا او دا مو حذف کړو چې پاتې کېږي ډي پاتې کېږي، نو دلته به ولیکو ضربې ډي. همدارنګه کو فاکتور آف بی، راځو د دې څه کار کوو؟ چون اول سطر او دوهم ستون حذفو، منفي یو په توان د څه شی وکړو؟ یو جمع دوه. کوم عنصر پاتې کېږي؟ اول سطر او دوهم ستون چې کله حذف کړي سي پاتې کېږي، نو دلته به ضربې سي ولیکو. همدارنګه کو فاکتور آف سي، دا به مساوي شي سره اول س اول دوهم سطر او اول ستون، منفي یو په توان د څه به ولیکو؟ دوه جمع یو ضربې دا دا چې حذف شي څه به پاتې شي؟ بي به پاتې شي، نو به ولیکو چې بي. په همدې ډول ولیکو چې کو فاکتور آف ډي به مساوي شي څه سره؟ د دوهم سطر او دوهم ستون، نو منفي یو په توان د څه به ولیکو؟ دوه جمع دوه ضربې چې دوهم سطر او دوهم ستون چې حذف کړو څه پاتې کېږي؟ اي پاتې کېږي، نو اي دا ساده کو مساوي کېږي. منفي یو په توان د دوه دا به مثبت یو شي، یو ضربې ډي ډي به شي. دا به شي چې منفي یو په توان د درې به څه شي؟ منفي به شي. منفي یو منفي یو ضربې سي منفي سي. په همدې ترتیب منفي یو په توان د درې منفي یو منفي یو ضربې بي منفي بي. په همدې ترتیب لیکو چې منفي یو په توان د څلور ضربې اي، دا به شي شي اي به شي. اوس راځو د دغه اي په ځای ډي لیکو، د دغه بي په ځای منفي سي لیکو، د دغه سي په ځای منفي بي لیکو، او د ډي په ځای اي لیکو. دغه ځایونو کې اوس به دلته موږ تاسو په دې ډول باندې ولیکو چې اي د اي په ځای څه شی لیکو؟ ډي لیکو. موږ او تاسو اصلي میتریکس په دې ډول ده چې اے میتریکس مساوي کېږي د اے بی سی ڈی. د دې په ځای به څه لیکو؟ اوس په موږ او تاسو د دې کو فاکتورونه څنګه لاسته راوړو؟ کو فاکتور فقط د دې په ځای هغه کو فاکتور لیکو، ډي به ولیکو. د بی په ځای به څه ولیکو؟ منفي سی به ولیکو. د سی په ځای به څه ولیکو؟ منفي بی به ولیکو. د ډي په ځای به څه ولیکو؟ اے به ولیکو. دا موږ او تاسو د دغه عناصرو د دې عناصرو چې دی هغه کو فاکتور دی. اوس د دې کو فاکتورونو میتریکس دی. اوس د دې چې کو موږ او تاسو د دې ارجنټ کله لاسته راوړو لیکو چې ارجنټ آف اے به موږ مساوي شي چې سره ا دغه ترانسپوز لاسته راوړو، نو به لیکو چې ډي ډي منفي سي منفي بي اے وبلیکم. د دې ترانسپوز به موږ تاسو لاسته دا مساوي شي. ترانسپوز په څه معنا و چې د سترونو د سترونو ځایونو ته مو تغیر ورکو، نو کله چې د سترونو ځای سترونو د سترونو ځایونو ته تغیر ورکو په دې ډول کې ډي منفي سي اول سطر کې په اول سترونو کې لیکو، لیکو چې ډي منفي سي. په همدې ډول منفي بي اي به په سترونو کې ولیکو، منفي بي اي به ولیکو. دغه میتریکس موږ تاسو چې ده د اے د میتریکس ارجنټ دا کار مو وکړي. اوس عمومي شکل موږ تاسو دلته لیکلو چې ارجنټ آف وبخي اے انورس مساوي کېږي د شلره یو پر د اے د میتریکس ډیټرمینانټ او ارجنټ آف اے. قیمت گزاري کوي د اے میتریکس ډیټرمینانټ موږ تاسو لاسته راوړو دلته چې شو اے ډي منفي بي، او دا مو ویلی چې دا فرض کوو چې دا خلاف ته چی دی؟ صفر دی. دلته به ولیکو چې یو پر اے ډي منفي بي د ارجنټ اف په ځای اے په ځای به څه ولیکو؟ دغه نت ولیکو ډي منفي بي منفي سي اے. دغه کوم رابطه یا دا مساوات چې ګوري دا موږ تاسو هغه خلاصه شکل دی چې په دغه اساس باندې که چېرته تاسو دغه دومره پروسه مخته وړئ د دغې نه ښه دا ده چې دغه رابطې څخه څه شی کو استفاده. اوس که چېرته دا وګورئ او دا وګورئ دا دواړه رابطې څه شی سره مساوي دي، نو موږ تاسو ته ثبوت البته د عمومي رابطې په کومک سره
اوس راځو په یو بله طریقه مونږ او تاسو دا ثبوتو. که چیرته یاد شي په تیر درس کې مونږ او تاسو وویلې چې که چیرته د یو میتریکس معکوس وجود ولري نو د دغه میتریکسونو د ترمنځ به یو شی وي یو اړیکه وجود ولري. دغه رابطه مونږ او تاسو په تیر درس کې ویلې چې که چیرته اے د بی یو میتریکس یا بی د اے یو میتریکس نو مونږ تاسو ویل چې دا به څه شي دغه رابطه به وجود ولري. اے ضرب بی به د بی ضرب اے سره مساوي وي او دا به څه شی وي د دوی نتیجه به څه شی وي دا به یو عینیت یا ایډنټیټي میتریکس په لاس راکوي. دلته هم مونږ تاسو دا کار کوو. که چیرته فرض کړو چې د اے میتریکس معکوس وجود لري او هغه معکوس مونږ تاسو په څه وښیو په اے انورس وښیو نو مونږ تاسو لیکلو چې اے ضرب اے انورس باید مساوي شي د څه سره د ایډنټیټي میټریکس سره. نو راځو دلته همدا کار کوو. اے بی سی ډي دا به د اے په ځای ولیکو. چون دلته اے انورس مونږ تاسو ته معلوم نه دی ځکه ما فرض کړی هم دی چې دا اے د اے میټریکس هغه انورس په دې شکل لیکو. نو چون دا معلوم نه دی نو دلته لیکو چې ایکس یو ایکس دوه وای یو وای دوه دا مجهول دي دا باید په لاس راوړو. دا هر یو مساوي باید شي سره ایډنټیټي میټریکس. ایډنټیټي میټریکس مونږ تاسو ویلو چې د اصلي قطر عناصر به شي مساوي په یو او نور عناصر به شي دا به مساوي په صفر. نو د دې چون دوه په دوه یو میټریکس یا مربعي چون دلته مونږ تاسو ویلو چې دا یو مربعي دوه په دوه میټریکس دی او کله چې دوه په دوه میټریکس دی یو بل دوه په دوه میټریکس سره ضرب شي نتیجه به څه شي یو دوه په دوه میټریکس لاسته راکړي. راځو دلته څه کار کوو. د میتریکسونو حاصل ضرب په تیرو درسونو کې مونږ تاسو په دې باندې مفصل بحث کړی څنګه مونږ میتریکسونه ضربو. اے په لومړی سطر په لومړي ستون کې څه کوو ضربو او نتیجه یې د میتریکس د دوی د حاصل ضرب د میتریکس په شکل لیکو په لومړي عنصر کې لیکو. ځکه که چیرته متوجه شي په دوه په دوه میتریکس کې دوه په دوه میتریکس کې مونږ تاسو چې کله یو میتریکس لیکو اے مساوي شي د دوه په دوه یو میتریکس نو داسې هم لیکل چې اے یو یو اے یو دوه اے دوه یو اے دوه دوه په دې ډول باندې لیکل. نو کله چې دلته مونږ تاسو څه کار کوو دلته لومړی سطر او لومړی ستون ضربو نو لومړی سطر لومړی ستون دغه څخه یو اخذ وکړي. لومړی سطر لومړی ستون دوهم ستون چې کله ضربو نو یو دوه دلته یانسو حاصل لیکي. لومړی دوهم سطر او اول ستون چې کله لیکي نو دوه یو دوهم سطر او دوهم ستون چې کله لیکي دوه دوه په دغه شکل که چیرته ذهن کې وساتئ نو بیا په اسانۍ سره کولی شئ تاسو هغه نتیجه لاسته راوړئ. اوس څه کار کوو د دغې اول سطر د اول ستون سره څه کوو ضربو البته مربوطه عناصر ضربو. اے ضرب ایکس یو کوو جمع بی ضرب وای یو کو او د اے یو یو په ځای کې لیکو. همدارنګه راځو لومړی سطر په دوهم ستور کې ضربو اے ایکس دوه جمع بی وای دوه دلته لیکو. سی ایکس یو جمع ډی وای یو دلته لیکو. سی ایکس دوه جمع ډی وای دوه دا به دلته لیکو. دا مساوي شي دي. اوس وګورئ په تیرو درسونو کې مونږ تاسو په دې باندې بحث کړو چې دوه میتریکسونه په هغه وخت کې یو د بل سره مساوي دي چې د هغوی مربوطه عناصر څه شي سره مساوي شي. مربوطه په دې معنی چې لومړی عنصر د لومړي عنصر سره دوهم د دوهم سره او په دې ترتیب نور عناصر هم. نو راځو دا عنصر باید د دې سره مساوي شي دا باید د دې سره دا باید د دې سره او دا باید د دې سره. کله چې دا مساواتونه مونږ تاسو ولیکل مونږ تاسو دلته هغه په لاس راکړي هغه رابطې په لاس راکړي. اوس راځو څه کار کوو دا جدا کوو. ګوره دلته ایکس یو دلته وای یو دوه ماشوله مونږ تاسو لو دوه معادلې دي او دوه ماشوله دي. د دې حل اسانه ده مونږ تاسو په هره طریقه چې هره طریقه تاسو یادی په هماغه طریقه چې کوي دي هغه حل لاسته راوړو. راځو په دې باندې کار کوو چې د دې حل څنګه لاسته راوړو. ګوره تر ټولو هغه اسانه لاره مونږ تاسو چې ده هغه د افنا طریقه ده. د افنا په طریقه باندې مونږ او تاسو څه کار کوو. اوس راځو زه لیکم اے ایکس یو جامع بی وای یو مساوي کېږي د
يو سرا سي اكس يو جاما دي واي يو مساوي كيش سرا صفر. افنا طريقة سنغوا مونغا تاسو كوشش كو چې دی یو مجهول هغه کده اکس یو واي اکس یو یو کده واي یو د دې مجهول د مجهول شي کو دا درایب شي کو سره مساوي کو و څه دې درایب د دې د دې سره مختلف دی د دې سره مختلف دی. نو راځو څه کار کو دا په سی کې ضربو او دا په ای کې ضربو د اکس یو درایب مساوي کو. نو لیکو چې ضرب سی دا به ضرب ای کو ولب ولیکو چې A C X U جاما B C Y U بمساوي شي سره یو سره پام دې ترتیب دا په دې کې دربو A C X U جاما A D Y U بمساوي شي سره د صفر A ضرب صفر صفر C ضرب یو C. ولڅ کارکو دا یو د بل څخه شکو تفریق کو د تفریق په حالت کې مونږ تاسو شکو د علامو ته که مثبت او منفي لیکو که منفي او که مثبت او منفي او که منفي او مثبت لیکو. راځو دلته ګورو دا چې دواړه مساوي دي نو د دې په شي شي اختلاف شي. اول څه کار کو وای یو وای یو دلته مونږ تاسو هغه مجهول دی وای یو به مشترک ونسو وبلیکو چې وای یو بی سی منفی ایڈی بولی کو بی سی منفی ایڈی دا با مساوی شیش سر سی سر ندل تا بولی کو چو وائیو مساوی کی کدش سر سی پر بی سی منفی ایڈی. البته پیاد موی چه دل تا پرابطه که منگ اتاو سو ایڈی منفی بی سی پا کار ده نراجو دا باید دل ترا شو دا دل تا ایدی پا خطر شو دا دل ترا شو دا مختلا شو چه کار کو دیدی علامه مشترک لیکو و بلی کو چو مساوی کی کده سی که منفی زه بهر ولیکم یې قول نو بلکم چې ای ډی منفی بی سی اوس دا په دې کې درکو دا پلس رکیه او دا که په دې کې درکو دا پلس دا منفی کولی شو د دې سی سره ولیکو وای یو به مساوي شي دش سره منفی سی ای ډی منفی بی سی. نو وای یو قیمت مو لاسته راوړو د وای یو قیمت منفی سی پر د ای ډیټرمینانټ دا په خپل د ای شه ده هغه ډیټرمینانټ نو وګورئ کوچې منفی سی ډیټرمینانټ دا کار مو اوس راځو دوهم ایکس یو پلاس رول د ایکس یو لاس رول د پاره څه کار کو اماره طریقه کچیر ته وغاړې چې دا د دې وای یو درایو مساوي شي دا په چې کې دربې په ډی کې دربې او دا په بی کې دربې یادا لاره مختوړ او یادا اوس خو تیار مونږ تاسو چې کو یو مچول مو لاس تراوړو اوس مونږ تاسو دې دغه مچول قیمت رخلو په یو معادله کې ودا کو فرق نه کوي په دې معادله کې ودا کو په دې معادله کې ودا راځو په دا دوه هم معادله کې ودا کو وګورې کو چې سی ایکس یو جاما ڈی وای یو به مساوي شي سره صفر سره ایکس یو په لاس راوړو نو وګورې کو چې سی ایکس یو به مساوي شي د منفی ڈی وای یو سره ولتا سی مونږ او تاسو دلته لرو نو اطراف تقسیم سی کو ایکس یو به مساوي شي د منفی ډی پر سی سره د وای یو قیمت څو ده هغه دلته مونږ او تاسو لسته وبلی کو چې منفی سی پر ای میټریکس سره دي تر مینه دا سی د دې سی سره چې کو اختصار منفی په منفی کې به څو شي مثبت به شي نو وبلی کو ډی پر د ای ډیټرمینانټ دا دی ایکس یو قیمت شو څه شو ایکس یو مساوي کیږي ډی پر د ای میټریکس ډیټرمینانټ دا ایکس یو او وای یو مو د دغه دوه معادلو څخه شی کو په لاس راوړو په همدغه ډول موږ تاسو کولی شو چې شی وکړو اوس د ایکس دوه او د وای دوه هغه قیمتونه په لاس راوړو چې د هغه قیمتونه په دې ډول باندې چې ایکس دوه مساوي کیږي منفی بی پر ای اتول د ای او وبخې ډیټرمینانټ دی او وای دوه مساوي کیږي ای پر ډیټرمینانټ ای سره اوس چې دلته موږ تاسو د دغه ایکس یو وای یو ایکس دوه وای دوه قیمت لاسته راوړی دی او په خپله د ای انورس د ای انورس هغه عناصر څه دي عناصر یې دا دي ایکس یو ایکس دوه وای یو وای دوه ځکه ای ضرب ای انورس ای دا دی ای انورس عناصر دا دي. نو راځو
د A inverse په ځای شکو د عناصر د X یو X دوه Y یو Y دوه په ځای شکو د هغوی عناصر لیکو. دلته X یو په ځای به دا قیمت، د X دوه په ځای دا قیمت، د Y یو په ځای دا، او د Y دوه په ځای به دا ولیکو. اوس چون دلته د که چېرته وګورئ په دغه ټولو هغه کې چې دی دغه د ټولو عناصر هغه مخرجونه چې دي مساوي دي سره، نو بنا موږ کولی شو دا شکو بهر ولیکو. نو د A د ډیټرمینانټ A د میټریکس ډیټرمینانټ شکو دا به بهر ولیکو، پاتې عناصر D منفي B منفي C او A پاتې کیږي. نو دا موږ او تاسو څه شو هغه رابطه چې موږ او تاسو یا هغه مساوات چې د دوه په دوه میټریکس د معکوس پیدا کولو دپاره موږ استفاده کوله هغه مو ثبوت کړه. یعنې دا دوه طریقو څخه موږ او تاسو دلته څه کو ثبوت کړه. راځو یو کوچنی مثال په دغه مورد کې حل کړو. وي فاینډ انورس آف اے، د دغه اے د عناصر چې دي هغه یو پنځه دوه درې دي. هېڅ ضرورت نشته چې تاسو د دې هغه ارجن په لاس راوړئ بیا ډیټرمینانټ مخه هغه کوي، فقط هغه قیمتونه رابطه کې موږ تاسو وده کړو. په دا رابطه چې شوه دا رابطه دلته موږ تاسو تیار مخته راوړئ، یو پر اے ډي منفي بي سي. ګورئ دلته لیکو دا په خپله اے په نظر کې ونیسئ، دا بي په نظر کې ونیسئ، دا سی په نظر کې ونیسئ، او دا ډي په نظر کې ونیسئ. اوس اے ډي منفي بي سي، اے ډي یو ضربې درې، منفي دوه ضربې پنځه. دلته څه راتلو؟ دلته ډي راتلو. نو داسې وو چې رابطه په دې ډول وه چې اے انورس مساوي کېږي د څه سره؟ یو پر اے ډي منفي بي سي، او همدارنګه لیکلو چې ډي منفي بي منفي سي او اوس د ډي په ځای څه لیکو؟ دلته درې لیکو، دا درې. د بي په ځای د بي په ځای څه لیکو؟ د منفي بي په ځای څه لیکو؟ دلته منفي په خپله بي قیمت راخلو، منفي بي منفي سي، منفي په خپله سي قیمت څو ده؟ دوه ده، دوه. همدارنګه اي یو قیمت ده، دلته به یو ولیکو. دا به ساده کړو. اوس یو پر یو درې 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 منفي لس منفي اووه شي، دا به موږ او تاسو څه کړو؟ هغه قیمتونه به په خپله ولیکو. و دا به په دې کې درک کړو، کله چې په دې کې درک کړو موږ او تاسو ته یو میټریکس لاسته راکوي چې دغه میټریکس د دغه میټریکس چې دی یو معکوس میټریکس دی. تاسو په همدې ډول باندې یو بل مثال لرو. لیکي چې فار ویچ ویلیو آف ایکس د میټریکس اے هاز نو انورس. وي په کوم قیمت د ایکس په کوم قیمت سره دغه میټریکس چې دی د اے میټریکس معکوس نه لري. که چېرته مو یاد شي په تېر درس کې موږ تاسو یا اوس لږ مخکې مو وویلی چې یو میټریکس په هغه وخت کې معکوس نه لري چې د هغې ډیټرمینانټ څه شي مساوي په صفر شي. که چېرته مساوي په صفر شو نو نوموړی میټریکس معکوس نه لري. و د دې ډیټرمینانټ باید موږ تاسو لاسته راوړو. ډیټرمینانټ څنګه لاسته راوړو؟ د اصلي خطر عناصرو څخه فرعي خطر عناصر څه کو تفریق کو، درې ایکس جمع یو ضربې دوه کو، دلته به ولیکو. منفي څلور ضربې شپږ کو، دلته دا باید مساوي په صفر شي. ځکه مساوي په صفر شي ځکه دلته لیکلي چې هاز نو انورس، یعنی په کوم د ایکس په کوم قیمت سره دا معکوس نه لري. دا به ساده کړو، درې ایکس په دوه کې شپږ ایکس جمع یو په دوه کې دوه منفي څلېرش، معلوم یو طرف مجهول بل طرف ته. منفي د دې نتیجه منفي دوه ویش راځي، دې طرف ته چې ولیکو دوه ویش بشي، اطراف تقسیم شپږ کړو، دا به ایکس مساوي یوولس صفر درې شي. اوس که د دلته د دغه ایکس په ځای یوولس صفر درې ولیکو، متوجه شي؟ اوس یوولس صفر درې که چېرته د دلته د ایکس په ځای ولیکو، زه لیکم چې اے مساوي کېږي دا درې، د ایکس په ځای څه لیکم؟ یوولس صفر درې جمع یو شپږ څلور دوه، دا به مساوي شي. ول دا درې به د درېو سره اختصار شي، یوولس جمع یو به څو شي؟ دولس. دا به شپږ شي، دا به څلور شي، دا به دوه. ول د دغه ډیټرمینانټ چې کله لاسته راوړو دوه په دولس کې، دا به شي دوه په دولس کې به څلورویشت، منفي څلور په شپږ کې به څلورویشت، دا به مساوي شي څو سره؟ د
دا به صفر سره. نو بنان کله چې دې ډیټرمینانټ د یوولس پر درې چې کله د ایکس په ځای کې وده کوو، نو دې نه ډیټرمینانټ څو لاسته راکي؟ صفر لاسته راکي. نو بنان ویلی شو چې دا ډیټرمینانټ په هغه صورت کې معکوس نه لري که چېرته د ایکس په یوه باندې شکو یوولس پر درې ولیکو. نور په هر قیمت باندې که چېرته تاسو د ایکس په ځای بل قیمت ولګوئ، نو موږ تاسو کولی شئ دې هغه معکوس لاسته راوړو. راځو یو بل مثال د درې په درې میټریکس لپاره موږ تاسو کار کوو. فاینډ انورس آف د میټریکس، د دغه میټریکس چې کوو هغه معکوس په لاس راوړو. عمومي حالت څخه استفاده کوو، اے انورس مساوي کېږي د دغه رابطې څخه استفاده کوو. دلته څه کار کوو؟ لومړی باید چې کوو موږ تاسو د دغه میټریکس ډیټرمینانټ لولو. ډیټرمینانټ موږ تاسو په تېر درس کې په مفصل ډول باندې په دې باندې غږېدلی یو. کله چې دې ډیټرمینانټ لاسته راوړو چې شیږي په لاس راکې، موږ تاسو ته د اے د میټریکس ډیټرمینانټ چې شي درې شي، دا به ولیکو درې. راځو ارجنټ لاسته راوړو. ارجنټ هم موږ تاسو د دغه عنصر ارجنټ چې کله لاسته راوړو هغه به دلته ولیکو. ارجنټ دا سطر د دې وبښئ، ارجنټ نه کوفاکتور، کوفاکتور موږ او تاسو چې کوو د دغې عنصر کوفاکتور دا سطر او دا ستون چې هدف کوو، موږ او تاسو ته به دغه عناصر په لاس راشي. منفي یو، درې، یو، څلور، دا به دلته ولیکو. چون اول سطر اول ستون مو هدف کړه، نو وبلیکو مثبت منفي یو په توان ده، دوه به شي یو، مثبت یو. په همدې ترتیب د دې عنصر کوفاکتور دلته، د دې عنصر کوفاکتور دلته، د دې عنصر کوفاکتور دلته، په همدې ترتیب د ټولو کوفاکتورونه چې کوو لاسته راوړو. دا او د دغه چې کوو ترانسپوز، کله چې ترانسپوز موږ تاسو دلته ولیکلو، نو اوس څه کار کوو؟ اوس موږ تاسو دا ساده کوو. دا چې کله ساده کوو منفي اووه به شي، دا چې ساده کوو منفي پنځه، دا چې ساده کوو درې به شي، او په همدې ترتیب دا نور عناصر ساده کوو په خپلو ځایونو کې لیکو. ولا معکوس هغه کوو ترانسپوز د دې لاسته راوړو. اول سطر په اول ستون کې لیکو، دوهم سطر په دوهم ستون کې، دریم سطر په دریم ستون کې. کله مو چې دا کار وکړي، دلته دغه نتیجه چې کوم موږ تاسو ته لاسته راکوي، دا پخپله چې دا د اے د میټریکس ارجنټ یا الحاقي میټریکس دی. اوس هماغه په رابطه چې موږ تاسو لرو، اے انورس مساوي کېږي یو پر د اے د میټریکس ډیټرمینانټ ضرب د ارجنټ اے، د اے د میټریکس ډیټرمینانټ چې هغه درې، نو وبه لیکو چې یو پر درې او ارجنټ دا دی، دا به دلته ولیکو. دا په دې کې ضرب کړو. دلته چې کومه نتیجه موږ تاسو ته لاسته راکوي، دا نتیجه موږ تاسو چې ده، دا د اے د میټریکس یو معکوس میټریکس. په دې ترتیب تاسو کولی شئ چې مختلف میټریکسونه په ډېرې اسانۍ سره په لاس راوړي. البته رابطه به مو یادوي. دوهم دا ده چې د ارجنټ په مفهوم باندې به پوهوي چې ارجنټ څنګه لاسته راوړو، همدارنګه کوفاکتورونه څنګه لاسته راوړو، الحاقي میټریکس څنګه لاسته راوړو، او د یو میټریکس ډیټرمینانټ څنګه لاسته راوړو. چې دغه په ترتیب سره که چېرته تاسو یادی، په ډېرې اسانۍ سره کولی شئ چې د یو میټریکس معکوس محاسبه کړئ. دا و د موږ تاسو د نن ورځې درس. تر بل درس پورې په لوی رب سپارم. پاک الله تعالی ومل شي.